د نن چهارشنبه ورځې لنډ دقیق او مهم خبرونه. د ملي دفاع وزارت سرپرست مولوي محمد یعقوب مجاهد د هیواد لویدیځ ته د سفر په ترڅ کې له 200 الفاروق الاردو څخه لیدنه وکړه او ویل په هیواد کې د یوې منظمې مسلکي او خپلواکي اردو درلودل د اسلامي نظام یو هدف او د افغانستان د خلکو ارمان و چې له نیکمرغه اوس پوره شوی دی. د افغانستان برېښنا شرکت ملت ته د حساب ورکولو پروګرام کې ویلي چې په 1440 کال کې ګاونډیو هیوادونو ته د پیرودل شوی برېښنا د پیسو ورکړه کې ازبکستان ته څه باندې 102 میلیونه ډالر، تاجکستان ته څه باندې 80 میلیونه ډالر، ترکمنستان ته څه باندې 55 میلیونه ډالر او ایران ته څه باندې 65 میلیونه ډالر ورکړي دي. د ریاست الوزرا اداري مرستیال محترم مولوي عبدالسلام حنفي د کابل پولی تخنیک پوهنتون د محصلینو فراغت غونډه کې وویل موږ په ننني محصلینو ویاړو، هیله لرو چې دوی به په لوړو نمرو او ښه استعداد سره غریب هیواد ته په ویاړ کار کوي. افغاني سره میاشت وایي په هرات ولایت کې ضرب سرپرسته کونډو ته 8 میلیونه 500,000 افغانۍ نغدي مرسته وویشل شوه. د هیواد د سترې محکمې قاضي القضات شیخ عبدالحکیم حقانی هرات ته د سفر په ترڅ کې د غرب حوزې د مسؤلینو سره لیدنه وکړه. د کابل والی شیخ محمد قاسم خالد د پغمان ولسوالۍ ارغندی سیمه کې له سیلاب ځپلو ولسونو سره وکتل او هغوی ته د غمرازۍ او همدردۍ مراتب وړاندې کړل. کابل ښاروالۍ وایي د 8 ناحیې له بندو کانالونو او ویالو څخه څه باندې 2000 مټریک ټنه کثافات ولېږدول شول. د خوړو او درملو ملي اداره وایي د 15 ناحیې اړوند سیمه کې د کابل ښاروالۍ په مرسته په لسګونه کارتنه تاریخ تیره درمل په نښه ترلاسه شول.